د مری د کوم ویډیو چې د مری د جنې د یقینن تاسو ته به دا پوسټ کاری دغه ویډیو بالکل ما سره شو د کوم ملګرو چې په کاری په ډیسکریپشن کې د واتس اپ نمبر دی یقینن دا ویډیو به در شرکم 45 سکند ویډیو ده په خپل باندې ګوري تاسو به په خپل باندې پوه شئ چې یاره د دې حقیقت ته او چې کوم ملګرو زموږ چینل بچا به شنی سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب به بیل آیکن ضرور پرس کړئ د نیو ویډیو کتلو لپاره السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول ملګرو ته سلامونه امید لرم چې خبرې ملګرو دا کوم پټو چې تاسو وینئ د دې جنیا ته تقریبا 300 ورځې شو چې دا پټو ډېر زیات وایرل دی هر کس د خپل آیډی نه د خپل پیج د خپل فیسبوک ته آیډی نه دا شیر کوي چې یاره دا څه قصه ده نو په کمنټس کې ورته ډېر ملګري لیکي چې یاره د دې ویډیو ما سره شته ډېر خلک دا پوسټونه کوي چې یاره دا ویډیو چا سره شته یا د مری ویډیو د کستاسې مختلف قسمه یو ځای به وي پته نشته د دې ټول حقیقت څه دی دا جنۍ د څوکو دا جنۍ په ټیک ټاک کې چېرته ویډیوګانې کې راته ښکاري دغه ځکه چې دا کومه ګانه د دې سره لګېدلې پهاړو مې او دغه ګانه چې کوم ده دا د ټیک ټاک ته دې به چېرته ټیک ټاک کوو پته نشته د خپل یار سره به تللي مري ته کوم ته چې بوای پرینډ دوی د هغه سره به تللي مري ته او د هغې نه پس دوی ښه خوراک مرک دام کړی دی د هغې نه پس دوی بیا غلط کار کړی دی نو دغه ویډیو چې کوم ده ډېرو ملګرو راته راسیډ هم کړه تقریبا ما سره شته چونکې خدا نه چې یاره زه به چاته ولېږم چې یاره خپل ګناه خسې وږم نه ما وکته واقعي چې ما وې د دې حقیقت څه دی ځکه یو پوسټ ما په دغه چلولی په یوټیوب چې یاره د دې جنۍ څه دغه دي نو هغه دوه درې ملګرو راسینکړه دوی چې کله ټیک ټاک وکړي نو هغې نه پس د دې عزت نیلام شي او ټولو دنیا ته د دې عزت نیلام شوی دی خور شوی دی نو دا جنۍ به خامخا ویل کېده چې یاره زه حیران دی ته ما چې دا کله د خپل یار سره لاړه شي خپل پلار پرېږدي خپل ورور پرېږدي خپله مور پرېږدي خپل کور پرېږدي په سبانو باندې لاړ شي او د کله اکثر زیات تر داسې وي چې یاره څه د سبق په بانه باندې لاړ شي بیا هلته کې داسې چلونه کوي چې یاره په هوټلو کې شپې کوي مختلف قسمه چلونه کوي نو څنګه چې تاسو ته پته ده دغه خویندو ته دغه جنکو ته زه یم چې یاره د سو پالور دپاره د ټیک ټاک د سو کسانو دپاره چې یاره ستا ټیک ټاک لایک کړي یا ستا ویډیوګانې لایک کړي د هغې دپاره ته د یو ملګري سره د خپل یار سره چې کوم دی ته روانه شي خپل عزت په داو باندې ولګي د خپل رور عزت خراب کړي د خپل پلار عزت چې کوم دی هغه وغورځي ځمکې ته دا جنۍ چې کوم دی دا به ډېر کسان به دا پیژني هم چې یاره دا د کوم ځای سره تعلق ساتي زه دغې دې ته دا وایم چې یاره ستا دې لکه مطلب ستا دې ټیک ټاک دې پیدا سو کړه الټه ستا عزت چې کوم دی نیلام شو خو په یو کار باندې چې کوم دی خوم وشو ښه په دې باندې شو چې یاره آینده ستا ستا نه به نور جنکۍ چې کوم دی برت واخلي او د پردو هلکانو سره به د کور نه وځي نه د پردو هلکانو سره په هوټلو کې شپې نه کوي پردو هلکانو به خپل عزت نه ورکوي نو د دې دپاره دا ته د دې دپاره یو سبق یې یو عبرت یې ته د نورو جنکو دپاره کومې جنکۍ چې په هلکانو باندې ټرسټ کوي مطلب دا د اعتبار پرې کوي او د هغو سره وځي هوټلو ته ځي په هوټلو کې شپې کوي او بیا دا غلط غلط کارونه کوي او بیا دغه هلکانو ته هم زار یعنې مچ یاره کله ته د یو جنۍ سره غلط کار وکړي نو د هغې په وړاندې باندې د هغې نه ته ویډیو کې هغه ویډیو بیا فیسبوک او سوشل میډیا لور کې چې او یار یو ډېر ښه کار مې وکړو تل لانه چې ځایمه پتا باندې شه دغه جنکو ته مو یم چې یاره ستاسو کار څه دی د یو جنۍ کار څه چې یاره د پردي هلک سره په موټر وکې ځي د پردي هلک سره په ویډیوګانې کوي د ټیک ټاک د پردي هلک سره شپې کوي په هوټلو کې نور غلط حرکتونه تاسو ټول به پوهېږئ چېرې یو هلک یو جنۍ روانه کې شپوله هوټل ته یې بوزي نو بیا څه څه چلونه کوي دغه جنۍ په دې عزت کې پاتې شو ټیک ټاک یو ډېر پهاشي او ډېر غلط دغه دی د کومو ملګرو چې دا ویډیو په کار وي د کومو ملګرو نو د واتساپ نمبر چې کوم دی زه په ډسکرپشن کې ورکوم په دغه واتساپ ما سره ویته کوم ان شاء الله ویډیو به در سینډ کوم خو په دغه نیت نه چې یاره دا تاسو فیسبوک لور کې یا بل سره ځکه چې بدی کې به تاسو اکاونټ هم خراب شي وغیرہ خو دا وګورئ اوس په یو کس بیا وایي چې یاره دا چې کوم دی ستاسو سره مطلب دا ته ګناه دی دغه کله دا زه دې کې هیڅ ګناه بس زمونږ نه بده بل کس چې څوک وګوري ګناه د دې دی د دې د غیار دی د کم یار چې د دې سره غلط کار کړی دی ټول ملګرو ته خواسته چې یاره د چاند لا ویډیو په کار وي بالکل په ډسکرپشن کې د واتس اپ نمبر دی په دغه نمبر ما سره په واتس اپ کانټاکټ وکړي ان شاء الله ویډیو به در سینډ کوم خو د دغه جنکو لپاره دا یو عبرت دی چې یاره آینده څوک د خپل یار سره شپوله چته لاندې شي د بل الک سره چته ټیک ټاک ونه کی.